سلامونه دوستانو، یو ځل بیا درته هرکلی وایو په هوپ انګلیش اکاډمي کې هیله لرو چې روغ جوړ به یاستئ، د ژوند چارې مو بخیر روانې وي، له هر خلک مو د ژوند په چارو کې بریالي لره. نن موږ تاسو ملګرو په های انګلیش کلاس پلی لیست کې په کوم پلی لیست کې چې ټینسز دي، نو د درېمې زمانې چې اخري زمانه ده د دې اخرنۍ برخه وایو چې نور به ټینسز پای ته رسیږي. نو دې ته ویل کېږي فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس چې دا د ټینسزو اخرنۍ برخه ده. نو راځئ د دغه ټینس په هکله باندې نن موږ تاسو خبرې اترې لرو. نو مخکې له دې نه چې موږ تاسو د دغه درس په اړه باندې وغږېږو، یوه هیله زموږ د ستاسو څخه نو دا کار حتما در سره وکړئ چې په دغه ورځو کې زموږ یوټیوب چینل سناسه سلو روان دی. نو که کولی شئ دغه کار حتما در سره وکړئ چې په دغه ویډیو باندې سناسه انګلیسي کمنټونه وکړئ، ولو کوم انګلیسي زده هم نه وي، حداقل یو څه ولیکئ تر څو پورې د زموږ یوټیوب چینل خپل اولنی حالت ته راسي. نو مخکې له دې نه چې درس راسو څو جملې موږ ستاسو لپاره اماده کړي دي. که چېرته کولی شئ چې دغه ډول جملې تاسو په انګلیسي ژبه کې ووایاست، نو په کار نه دی چې دغه ویډیوز موږ سره وګورئ، چون په دغه ویډیو کې به تاسو دغه ډول جملې زده کوئ. نو د دې د جملو د زده کړې لپاره دغه ویډیوز موږ سره تر اخره پورې وګورئ. جملې داسې دي: ما به تر سبا سهار پورې له 3 ساعتونو راهیسې درس ویلی وي. د حماس به تر ماښام پورې له 2 ساعتونو راهیسې په جومات کې قرآن کریم لوستی وي. عمران به تر غرمې پورې له 5 ساعتونو راهیسې په دکان کې کار کړی وي. موږ به تر راتلونکې اونۍ پورې له 1 میاشتې راهیسې د انګلیسي ژبې زده کړه کړې وي. مور به تر 10 بجو پورې له 2 ساعتونو راهیسې ډوډۍ پخه کړې وي. هغوی به تر ماښامه پورې له سهار راهیسې سفر کړی وي. که چېرته دغه ډول جملې تاسو په انګلیسي ژبه کې نسئ جوړولی، راځئ د دې جملې لپاره به نن موږ تاسو خبرې اترې کوو چې دې ته ویل کېږي فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس، راتلونکې بشپړه روانه زمانه. صحیح دی؟ د دې تعریف داسې دی چې په انګلیسي کې future perfect continuous tense is used to describe an action that will have been continuing for a period of time before a specific time in the future. دا په انګلیسي کې تعریف دی، په پښتو کې موږ تاسو دا رقم تعریفولی شو چې راتلونکې بشپړه روانه زمانه هغه زمان دی چې د داسې عمل د بیان لپاره کارول کېږي چې تر راتلونکي ټاکلي وخت مخکې به له یوې مودې راهیسې په دوامداره توګه روان وي. صحیح دی؟ ګورئ چې تر راتلونکي ټاکلي وخت مخکې، صحیح دی؟ راتلونکی ټاکلی وخت، مثلا تر راتلونکی ټاکلی وخت ټاکې سبا ماسپښین، له هغه څخه مخکې به له یوې مودې راهیسې په دوامداره توګه روان وي. صحیح دی؟ له هغې څخه مخکې کومه وخت چې دی، له ټاکلي وخت څخه مخکې به له یوې مودې څخه په دوامداره توګه روان وي. صحیح دی؟ د دغه حالتونو په اړه باندې کله چې موږ تاسو خبرې اترې کوو، نو بیا دغه ټینس موږ تاسو کاروو. د دې ټینس لپاره موږ تاسو فورمولې لرو. که چېرته غواړو چې مثبتې جملې جوړې کړو، نو څنګه به یې جوړو؟ فورمولې داسې دی چې subject فاعل will have been. صحیح دی؟ will plus have been. صحیح دی؟ بیا ورپسې verb with ing. طبعا په continuous tense کې موږ تاسو first form of the verb کارو with ing. صحیح دی؟ plus object plus sense or for sense یا for plus time. صحیح دی؟ جملې ته راځو. Ahmad will have been studying English for 3 hours by 10 o'clock. احمد به تر 10 بجو پورې له 3 ساعتونو راهیسې انګلیسي زده کړې وي. صحیح دی؟ نو دا یو شی په ذهن کې در سره وساتئ چې په دې کې د have been چې دی، دا داسې نه دی چې د سینګولر لپاره به has been کارول کېږي. صحیح دی؟ دا ثابت دی چون ټینس دی او په ټینس کې فورمول دی. په دې کې بیا د سینګولر او د پلورل لپاره موږ تاسو has been یا have been نسو کارولی، یوازې have been که سینګولر وي اسم یا پلورل وي. صحیح دی؟ اوس بلې جملې ته راځو. مریم will have been cooking dinner for 2 hours by evening. مریم به تر ماښام پورې له 2 ساعتونو راهیسې ډوډۍ پخه کړې وي. درېیمه جمله دی we will have been playing cricket for 4 hours by sunset. موږ به تر لمر لوېدو پورې له 4 ساعتونو راهیسې کرکټ کړی وي. صحیح دی؟ مثلا موږ تاسو سبا یو مشوره کوو، دا وایو چې مخکې له دې نه چې مازدیګر سي موږ تاسو باید چې کرکټ لوبه کړې وي، کوم چې 3 ساعته وخت نیسي. صحیح دی؟ دغه ډول جملې که چېرته موږ تاسو غواړو چې وایو، نو د دې لپاره دغه فورمول او دغسې جملې جوړول پکار دي. راځو اوس موږ تاسو منفي جملو ته، چې منفي جملو کې موږ تاسو څنګه فورمول لرو. اول سبجکټ دی، بیا ویل دی، د ویل نه بعد ناٹ دی. صحیح دی؟ نور هماغه فورمول دی. subject will not have been. صحیح دی؟ مثلا جملو ته راځو. احمد will have
Ahmad will not have been studying English for 3 hours by 10 o'clock. احمد به تر 10 بجو پورې له 2 ساعتونو راهیسې انګلیسي نه وي زده کړې. صحیح دی. بله جمله دی She will not have been waiting for the bus for an hour. هغې به له 1 ساعت راهیسې د بس انتظار نه وي کړی. They will not have been traveling for 5 hours by noon. هغوی به تر غرمې پورې له 5 ساعتونو راهیسې سفر نه وي کړی. دا شولې منفي جملې. اوس موږ تاسو راځو سوالیه جملو ته، هغه جملو ته چې په کومه جملو کې موږ تاسو له یو چا څخه پوښتنه کوو. نو د دې جملې فارموله داسې دی چې په اول سر کې به will تاسو ولیکئ، بیا به ورپسې subject، بیا have، بیا plus been plus verb with ing plus object plus sensor for plus time plus question mark. یعنی د دې جملو په آخر سر کې به موږ تاسو question mark ورکو. د تیرو 2 جملو کومې چې مثبت او منفي جملې دي د هغه په پای کې به موږ تاسو full stop ورکو. صحیح. فرق یې دومره دی او فرق دا دی چې په اول سر کې دلته will راځي. صحیح. Examples: Will Ahmad have been studying English for 3 hours by 10 o'clock? آیا احمد به تر 10 بجو پورې له 3 ساعتونو راهیسې انګلیسي زده کړې وي؟ صحیح دی. Will your father have been working in the office since morning? آیا ستا پلار به له سهاره راهیسې په دفتر کې کار کړی وي؟ Will they have been playing football for 2 hours? آیا هغوی به له 2 ساعتونو راهیسې فوټبال کړی وي؟ نو دا شوله د سوالیه جملو فارموله او ورسره examples. صحیح. نو د دې لپاره چې دغه ویډیو موږ تاسو را لنډه کړو، نو یوازې به زه تاسو ته خانخلیانو په اړه باندې وغږېږم. نو وخت به مو زیات نه ضایع کېږي. که په هر ځای کې مو مشکل و، یا په قاعدو کې، یا په فورمول کې، یا په تشریح کې، یا په مثالونو، یا په بل شي کې، نو کولی شئ په کمنټ سیکشن کې پوښتنه وکړئ. انشاءالله موږ به تاسو ته هلته نور معلومات هم درکړو. نو خانخلیان یې داسې دي چې fill in the blanks. احمد 2 ځایه خانخالي studying English for 3 hours by 10 o'clock. دا تیر پسیر جملې دي سناسه بعضې پکې. نو تاسو له تیر څخه نقل مه کوئ، په خپله باندې کوشش وکړئ چې حل یې کړئ. وروسته سناسه جملې دي چې هغه بیا په تیرو درسونو کې نه وي. صحیح دی. د دې لپاره مې ځینې جملې درته راوړي دي چې تاسو سناسه نقل له هغوی څخه نه، بلکې اوسنی درس مو ممکن سناسه په ذهن کې پاتې وي، نو دا خانخالیان ورباندې ټکې کړئ. بیا یو ځل یې له سره غوږ ورته ونیسئ. اوله جمله داسې دی چې احمد 2 ځایه خانخالي، بیا studying English for 3 hours by 10 o'clock. دوهمه جمله مریم خانخالي، بیا have، بیا خانخالي cooking dinner for 2 hours. دریمه جمله we will خانخالي been playing cricket since morning. څلورمه جمله خانخالي دی they have been working for 5 hours. پنځمه جمله my father will have been خانخالي the car since sunrise. صحیح دی. شپږمه جمله داسې دی she 2 ځایه خانخالي، بیا been teaching for 10 years by next year. صحیح دی. اوومه جمله they will have خانخالي living in Kabul for 5 years. اتمه جمله اول ځای کې خانخالي دی your brother have been reading since morning. صحیح دی. دا سوالیه جمله دی. نو نهمه جمله I will have been خانخالي for 2 hours by noon. لسمه جمله the students خانخالي have been preparing for the exam since morning. دا وی خانخالیانی. نو هیله ده چې دغه خانخالیانې در سره راکې کړئ. نو انشاءالله چې په درس کې بس مشکل نه وي، خو بیا هم احیانا که څه باندې مو سر نه وي خلاص شوی، کولی شئ موږ ته په کمنټ کې ولیکئ. موږ به ستاسو سره انشاءالله په کمنټ کې هم مرسته وکړو. نو تر راتلونکو ویډیوګانو مو پر سپیڅلي رب سپارو. ښې شېبې، ښه وخت. الله مو حافظ و ناصر شه. یو شی مو ویر نه سي چې حتما ویډیو در سره لایک کړئ او په کمنټ کې څه نصیحت مو ولیکئ، چون ستاسو ممکن وخت ونه نیسي. اوس موږ به څه یوټیوب چینل هغه خپل حالت ته راسي. السلام علیکم.